ګامبیا. له هېواد څخه د جمهور رئیس یحیی جامع تر وتلو وروسته سلګونو خلکو د افریقایي هېوادونو د ګډو ځواکونو لخوا د جمهوري ریاست د امنیت د نیول کېدو هرکلی وکړ. اندونیزیا، د یوه اسلامي سخت دریځ ګوند تر زرو ډیرو پلویانو د پولیسو د قمندانۍ مخې ته لاریون وکړ او د خپل مشر سره یې د پولیسو رویه وغندله. قزاقستان، د سوریې د حکومت او د یاغي ډلو د استازو ترمنځ د سولې خبرې اترې نن په استانه کې پیل شوې. یمن، حکومتي ځواکونو د مهمو سیمو څخه مخالفین په شا کړل او په تیرو 24 ساعتونو کې لږ تر لږه 68 کسان وژل شوي دي. او بلجیم، مالدارانو په اروپا کې د لبنیاتو د بیو د راټیټېدلو پر ضد لاریون وکړ او د اروپایي اتحادیې پر مرکزي دفتر باندې وچې شودې وشیندلې.